السلام علیکم زه ساجد ملک په نوی بلاګ کې روانه ما چرته منیرا موزو وادله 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 بل چا دی او ته دسي خوشحالي کې تبه کده ده ته له خوشاله ده ته له خوشاله ده نه زو یار بس از دې چیزو تاسو تمخ کې خایو چې وعده ده چا ده موږ ورسیدل او اوسه کس لا غسی وي ورم بارکو خپل زندگی تا واکل ځان پچاړو والو موږ هم سره خفګان کې شریک سره چرته مزه نه مخه پکیگا را روانه دروټه او خیر دې نار نه ناشتي دا ماس بهین شو او اغل تا غسړو ته لو پرته د ما یو لیټر بخل کې راځي چې ملاره ما را دو نو میډیګا سٹور ته ودری جوړ لای سویل شربت ام نیم سکلې او داس می ګولې پړې لګل سبا کې یار نو شاه خان روټه از مول ډیر ګران کار دی نه غي خپل دي کنه نو غیم د لوګې نه خبرې نه کوي یار نعیم کې کوم دې خبرې وکړې شل خو زه پکې پلیاس پوه شو پلیاس نی مې وکړ ورے ہو چون کے ڈھگا پرتا دا ہاں جو بیمار سڑے میں صرف دا ڈھگا ما اوپر مت نا بس اللہ دی اندا کسے ساتا ویڈیو بلی کی گئی زمر کا ہاں جی دا اسا کے برما پن ساتے ڈرون میں ڈرون کو ڈرون اوپر جی اوپر انا گل چات سنگ گئی ولی گرم پر جویا او گڈ جی او گڈ کر سڈی رتی ہے کا پر او گجی ز چا پسی گرتی تم او بیخی سر چٹ کڑے دے مزہ مزہ ختم ہے ہاں واضح ما اورے مانا برتا گورو دا خیر صحیح دا جی صحیح دا پٹے والے دے جی پٹے والا پٹےش تو بگی پدے پروانش تے دا ویڈیو جی بکم موبائل بند روانہ دا کنا ددی دے زغت فین یم جی حد دے زغت فین یم جی السلام علیکم جی جی روٹے او کرے جی نو بیا گپ بیا گپ لگو بیا گپ صحیح دا روٹے مو کھڑا دا ڈیر ظالم خوندے وکڑو کنا وس گوری نہ دا سڑو پمخ پانی خندارا گا گورے بریتی مو چچو وسا وس وائے وس وائے وس تے گڑی کی وس خیر دے ڈیر جت سڑو کو وے دریا دے وس لا بابا کو نہیں جی سم اشارہ اخو تو صرف بار دے ڈول تتا دے جی دا کړه دادی او چې دا ځان پچاړو غواړي
نو راځي یو نور کسانو سره ملاوم ډیر مشهور کسان دي او وس پیدا توخه ما دې کسته مګورې دا پری دې نه پويږي دا دغه چې تاسو وګورې بډاری کوئی اوکټا افیکټ یو سو کسان نور دي او د تخیمه چې کم ځای کې دي کنه پته درک نه لګي السلام علیکم جیرنګ هاتو گرفتار الکه دا دې کس خو ما بيخي ایکسپیکټیشن نه کوچ راغلی وي زبردست پرسن دی یار او خیر دی وسوس خیر دی زما اخر ټای اخر ز خیر دی دا تم رغټه خبر نه دا مور شو خوشاله نه خوشاله نه مور شو دا دی سخن وعده چې څنګه تاسو وګورئ نو موږ ټول انجوای کړو.